زموږ د یوټیوب د چینل په پلی لیست کې د اول چپټر کلاس 9 نوی سلیبس 2024 اول ایکسرسایز موږ مکمله په دې پلی لیست کې ویډیو کړي جاتی کتلی شي. په 1.2 کې موږ د شپږم سواله پورې مکمله سوالونه سره د وضاحت کړي وو. نن به اخر دوه سواله کوېشن 7 او 8 یعنې اووم سوال او اتم سوال په مکمله تفصیل باندې وایو. راځو اول اووم سوال وایي. اووم سوال کوېشن 7 نه لیکلی دی سمپلیفای د فالوینګ. په اووم سوال کې چې کوم سوالونه دي موږ ته راکړي دي دا موږ مکمل حل کوو. دا سوالونو ته چې وګورو دا ګرد زموږ سره د پاور په شکل کې دي او د دې چې کوم پاوران دي اکثره دا فرکشنل دي، یعنې د دې پاوران چې زموږ سره د بټې په صورت کې دي. که موږ کوم وخت پاور حل کوو پاور ته به ګورو که هغه فرکشنل د بټې په صورت کې وو. اول به موږ د دې پاور مخرج ختمو. مخرج به موږ د بیس د پاور په ذریعه ختمو. اوس د دې اسانه ترتیب دی چې موږ په قاعده او په رول باندې سر خلاص. اول سوال دی 32 د دې پاور ماینس 2/5 دی. دا پاور چې دی دا فرکشنل دی د بټې په صورت کې دی، دغه مخرج 5 دی. اول به موږ دا 5 ختمو، بیا به موږ دا سوال حل کوو. دغه 5 د بټې هغې دا مخرج موږ ختمو، دا به د بیس د پاور په ذریعه ختمو. یعنې 32 به کومه دی عدد د 32 به دی عدد جوړو چې هغه موږ 15 واره ملټیپلای کړو 32 راځي. موږ دا د السیم په ذریعه باندې هم راایستلی شو. برحال دا 2 کې 5 راځي، یعنې که موږ 2 کې 5 د 32 په ځای کې وکاږو دا د ماینس 2/5 سره ضرب کو، بیا به موږ دا سمپلیفای کولی شو. 5 و 5 به سره کاټ شي، 2 کې ماینس 2 به راشي. اوس موږ سره د دې 2 کې ماینس 2 پاور ماینس دی، دا به پلس کوو. د دې بټه لاندې ایکس ته دا به موږ لاندې مخرج جوړ کړو، بیا به د دې پاور پلس. دا رولز موږ بار بار ویلي دي. اوس دا به 1/2 کې 2 سي. که دا موږ مزید سمپلیفای کړو 1 2 2 زموږ سره 4 راشي. دا زموږ سره د اول سوال جواب. یعنې که زموږ سره پاور راغلی و فرکشنل، د دې چې کوم مخرج دی د بټې هغه دا به د بیس د پاور سیمیلریټي په وجه باندې ختمو. یعنې بیس ته به دی پاور ورکوو چې د دې سره ایکولز دواړه به کاټ شي. بیا چې کوم ساده پاور دی بیا موږ حل کوو د خپل رول مطابق. اوس راځو زموږ سره بیا دویم سوال دی. په دویم سوال کې زموږ سره بیس هم په فرکشن کې دی، پاور هم په فرکشن کې دی. موږ به دا پاور ودې 125 ته هم ورکوو، ودې 64 ته به هم ورکوو. یعنې 125 ودې ته به موږ ماینس 1/3 خپل پاور ورکو، بیا به 64 ته موږ خپل ماینس 1/3 پاور ورکو. و چې دا موږ مزید الکو زموږ سره هغه رول دی. د دې 125 چې کوم پاور دی د دې لاندې مخرج 3 دی. 125 به کوم عدد 3 واره ملټیپلای کړو چې زموږ سره دغه پاور 3 راشي. دا زموږ سره 5 راځي، 5 3 واره موږ ضرب کړو، دا زموږ سره 125 راځي. د 64 هغې به موږ 4 3 واره ملټیپلای کړو، دا زموږ سره 3 پاور راکللی شي. یعنې اوس به دا موږ مزید سمپلیفای کړو. 5 کې 3 پاور ماینس 1/3 به وکاږو، بیا به بټه وکاږو. 4 به موږ 3 واره ملټیپلای کړو، بیا زموږ سره د دې جواب 64 ټاکلی شي. ماینس 1/3 سره به موږ دا بیا کاټ کړو. و چې دا موږ مزید کاټو حل کوو 3 و 3 به سره کاټ شي، دا 3 و 3 به کاټ شي. دا به زموږ سره د دې جواب 5 ماینس 1 پاور راشي، بټه دا به 4 ماینس 1 پاور راشي. اوس دا رول زموږ په مخکې سوالو کې ویلي ول د دې پاور د 5 دا ماینس دی، د 4 دم دا به موږ دلته مخرج جوړ کړو پلس بس، دا به لوړ شمار کننده جوړ کړو جواب پلس. یعنې دا به موږ 5 لاندې راشوه کړو، 4 به لوړ کړو، 4/5 د دې انسر شو زموږ سره. اوس 100 ته به موږ خپل فرکشنل پاور ورکړو، یعنې 100 ماینس 3/2 دا ملټیپلای کېږي د یو سره یو سکویر ماینس 3/2. د 100 څخه به کوم عدد جوړ کړو چې 2 واره ملټیپلای کړو 100 راشي. زموږ سره به د 100 په ځای کې موږ 10 کې 2 وکاږو ماینس 3/2، بیا به دا ملټیپلای کړو یو سکویر یعنې 2 پاور ماینس 3/2. اوس به دا 2 2 کاټ شي، دا 2 2 به کاټ شي، دا به زموږ سره 10 ماینس 3 پاور پاتې شي. ضرب دا به زموږ سره یو، دا به ماینس 3 پاور پاتې شي. اوس د دې دواړو پاور زموږ سره ماینس دی. که دا موږ غواړو چې پلس یې کړو، بیا زموږ سره دا رول دی، دا دواړه لاندې 1 لري، دا به لوړ کړو، دی به لاندې دواړه ډینومینیټرز مخرج جوړ کړو. یعنې 1/10 کې 3 پاور به زموږ سره پلس راشي، بیا به یو هم پلس راشي. اوس به دا مزید حل کړو 1/10 3 واره 1000 رالی او یو چې دی دا زموږ سره 3 رالی. دا د دې جواب زموږ سره. اوس به موږ د څلورم سوال حل کوو. د څلورم سوال 16 پاور هم زموږ سره فرکشن کې راغلی دی. د 16 څخه به د عدد جوړو چې موږ 4 واره ملټیپلای کړو 16 راشي. 2 به موږ 4 واره ملټیپلای کړو 16 راځي. یعنې 2 کې 4 به وکاږو ماینس 1/4، دا 4 به کاټ شي، 2 ماینس 1 پاور به سي لاندې ایکس ته، دا به لاندې راولو مخرج به کړو، بیا به زموږ سره د دې پاور پلس دا به 1/2 راشي. دا د دې انسر شو. اوله پیره به موږ د دې برکټ ته خپل فرکشنل پاور ورکو. x ماینس 2 ودې ته به 1/3 پاور ورکو، بیا y کې 4 ودې ته به موږ 1/3 پاور ورکو، بیا ملټیپلیکیشن وکاږو، x کې 4 به دغه رقم وکاږو، y کې ماینس 3 به دغه رقم وکاږو. اوس به موږ پاور اوور پاور حل کړو. په مخکې سوالو کې موږ ویلي وو که پر یو پاور بل پاور رالی دا موږ ملټیپلای کوو. x به وکاږو 2 ماینس 2/3 او y 4 4/3، بیا ملټیپلیکیشن وکاږو، x کې 4 y ماینس 3 به وکاږو.
اوس موږ سره دا پروډکټ رول دی دغه اکسونه یو رقم دي دا بیس به یو کو پاوران به جمع کو یعنی اکس ماینس 2/3 جمع به کو د 4 سره لاندې اکس ته بیا به موږ دا وای او وای یو کو د وای بیس به یو کو پاوران به 4/3 جمع کو د ماینس 3/x سره ول درجه لاندې اکس ته اوس به دا موږ مزید سمپلیفای کول به کو دا اکس به وکاږو د دې چې کوم د 3 د 1 السیم دی 3 دی 3 پر 3 تقسیم 1 راځي 2 کم 2 ماینس جمع به وکاږو دا پر 1 باندې تقسیم کا 3 دا به 3 است 3 4 12 د وای به موږ دغه رقم السیم راو بس دا به 3 راسي دا پر دې تقسیم کا 1 راځي بیا به موږ 4 کم 4 وکاږو جمع دا 3 پر 1 تقسیم کو 3 راځي 3 تیا ماینس 9 دا اوس موږ مزید سمپلیفای کو x به وکاږو د باراس چې موږ 2 بس 10/3 را لید وای به وکاږو د ماینس 9 سره چې موږ جمع 4 وبس ماینس 5/3 د دې جواب سو دا که موږ وغواړو چې مزید سمپلیفای کو حل کو د دې x پاور پلس دی د دې د ماینس دا وای به موږ د بټه لاندې مخرج جوړ کو بیا به پاور پلس یعنی x 10/3 بټه وای به زموږ سره 5/3 راسي دا زموږ سره د دې جواب سو د دې پاور دلته ماینس دا پلس دا 1/4 موږ هر یو ته خپل خپل پاور ورکو 625 د دې 1/4 پاور به ورکو بیا به e ماینس 4 دې ته به 1/4 پاور ورکو f8 و دې ته موږ 1/4 پاور ورکو اوس به موږ پاوران ختمو کوم عدد چې موږ څلور وره ملټیپلای ضرب 625 راځي په میڅ کې زموږ سره ایزي دي چې السیم راو بسو موږ ته معلومیږي دا زموږ سره 5 کې 4 دي چې 5 موږ څلور وره ملټیپلای 625 راځي د 1/4 سره به ضرب کو دا 4 به کاټ ای به زموږ سره -1 پاور راسي دا 4 کم 4 4 2 8 اف به زموږ سره 2 پاور سي اوس به دا 4 4 موږ سره کاټ کو 5 کې 1 ای پاور چې دی زموږ سره دا -1 دی د اف د زموږ سره 2 دی په دې کې دا د 5 پاور هم جمع دی د اف دم جمع دی یو دا ای دی دا ماینس دی دا موږ د بټې سلاندې بوز شواب کو بیا پاور پلس یعنی 5 اف سکوير بټه ای به موږ وکړو دا د انسر x چې دی دا پر سی باندې ډیوایډ شوی دی دا موږ اول ډیوایډ یعنی x 1/10 پاور دی دا تقسیم د بټې په صورت کې وکړو c - 1/5 بیا به ضرب علامت وکړو c - 3/2 به وکړو دردا سی لاندې زموږ سره x ته اوس به موږ دا کاټولی سو x سی نه کاټیږي دا سی کاټولی سو د دې دا مخرج جوړ کو پاور به پلس یعنی x 1/10 بټه c -1/5 ملټیپلای به کو دا سی بر شوک جمع 3/2 اوس به دا موږ مزید سمپلیفای کو x 1/10 به وکړو پاور دا بیس به یو کو دا به موږ سره جمع کو یعنی -1/5 دا به جمع کو د 3/2 سره که دا موږ وغواړو چې مزید سمپلیفای کو x 1/10 به وکړو بیا به موږ سی هغه یوه سی د دې السیم راو بس دا زموږ سره 10 که پر 5 تقسیم کې 2 راځي 2 کې -2 بیا به موږ جمع وکړو دا که موږ پر دې تقسیم کو 5 راځي 5 3 15 راسي اوس دا موږ مزید سمپلیفای کو x 1/10 بټه سی به وکړو د 15 څخه موږ 2 بس -13/10 د دې زموږ سره انسر سو راځو اوس اخیری کوېشن اتم سوال کو په اتم سوال کې زموږ سره دوه جزء دي اول دا دی چې شو دیټ دا چې موږ سمپلیفای کو دا ریډیکل جواب یې راځي دا چې کوم فریکشن دی په فریکشن کې زموږ سره فریکشنل پاورز دي دا به موږ سمپلیفای کو 25/3 به راځي د دې ریډیکل او انډیکس د دې ریډیکل او انډیکس او د دې ریډیکل او انډیکس یو دی امید کې دارول دي زموږ سره چې موږ ریډیکل سره سمپلیفای کولای شو نو په دې درو سره کې به موږ یو کامن ریډیکل واخو یعنی ټیکینګ کامن ریډیکل په دې درو سره کې به موږ یو دانه کامن ریډیکل واخو دلته به باره a کې 3 بټه b کې 3 ملټیپلیکیشن به وکړو b کې 3 بټه c کې 3 بیا ملټیپلیکیشن وکړو c کې 3 بټه a کې 3 درو سره ته به موږ یو دانه ریډیکل ورکو برابر 1 ځکه موږ د دې درو سره ریډیکل یو دانه واسي کامن مواسي په دا ریډیکل کې زموږ سره درې دانې بټې دي ان درې فریکشنان دي موږ به دا لکه فریکشن چې کاټو دا به دا رقم کاټ کو b3 سره کاټي c3 به کاټس a به کاټس دلته به 1 پاتې یعنی 1 اور ریډیکل پورې انډیکس برابر د 1 اوس به دا دلته انډیکس د پاور په شکل کې جوړ شي a کی پاور 1/4 برابر د 1 راځي و 1 ته موږ د هر څو پاور ورکولی ځکه 1 چې هر څو واره ته ملټیپلای کې برته 1 راځي یعنی 1 کی 4 1/4 برابر 1 دا به سره کاټس 1 برابر 1 دا موږ سمپلیفای کی چې دا ریډیکل ځل کې جواب 1 راځي اول به موږ دې ته ګورو په دې کې چې کوم نومریټرز دي 2 دانې 2 ډینومینیټرز د دې پاور فریکشنل دی د دې دام فریکشنل دی د دې دام فریکشنل دی د دې دام فریکشنل دی موږ به کوشش کوو چې دا کم بیسونه دي دا دې موږ د پاوران جوړ کړو چې دغه مخرجونه ختم کو خو که چیرې نه جوړېدل بیا به وکړو و چې ستایي سمپلیفای کو 3 کې 3 ضرب 1/2 به راسي
بیا 125 زموږ 5 کې 3 کو دا به 1 بټه 3 راشي چې موږ سمپلیفای کو دا چې زموږ سره 5 کې 4 ضرب ماینس 1 بټه 4 راکللی سي 243 چې موږ سمپلیفای کو دا به زموږ سره 3 15 واره راکللی سي 3 کې 5 راکللی سي 1 بټه 3 به راشي ایکول ټو دا به موږ دغه بیا برابر راخو اوس دا نور نه حل کېږي دا به موږ پاور دا زموږ سره د پاور رول دی پر یو پاور چې بل راشي دا به موږ ملټیپلای کوو یعنی 3 دا به زموږ سره 3 بټه 2 راشي ملټیپلیکیشن به وکړو 3 3 به کاټ سي 5 کې 1 یعنی 5 به راشي دا 4 4 چې زموږ سره کاټ سي دا به 5 ماینس 1 پاور راشي بیا به ضرب وکړو دا 3 به وکړو دا به یو پاور پر بل باندې کاټېږي نه سره 5 بټه 3 به وکړو ایکول ټو دا به زموږ سره ایکول راشي اوس چې موږ به دې ته وګورو دا 3 او 3 سره کاټېږي د دې پاوران نه دي سره سیمیلر دا به موږ لاندې راشوه کړو دا 5 چې دی ماینس پاور لري دا به موږ لوړ پورته کړو نومریټر به کړو دا فریکشن به لاندې راشوه کړو یعنی دا 5 ضرب دا 5 به خواته ورپورته سي لوړ پاور به پلس 3 دا 3 به وکړو 3 5 بټه 3 پاور بیا ملټیپلیکیشن وکړو 3 دا چې لاندې راشوه کړو د دې پاور به ماینس 3 بټه 2 سي اوس دا لوړ به حل کړو دا زموږ سره 25 راشي دا لاندې چې کوم مخرجونه دي دا زموږ سره پروډکټ رول دي 3 او 3 بیسونه یو دي یعنی دا دواړه بیسونه یو دي بیس به یو وکړو د دې چې کومه بټي دي دا به موږ سره سمپلیفای کړو سره جمع به وکړو پاوران سره جمع کېږي 5 بټه 3 پلس به وکړو یعنی ماینس 3 بټه 2 دا پاوران به موږ سره 8 کړو سره جمع به وکړو 25 به هغه رقم موږ وکړو لاندې چې کومه بټه ده د دې دا بیس 3 به وکړو د دې دوه موږ السیم راوباسو د 3 د 2 السیم چې دی چې پر 3 تقسیم کې 2 راځي 2 5 10 جمع به وکړو پلس دا چې پر 2 تقسیم کې 3 راځي ماینس 3 تیا 9 به راشي د دې پاور اوس به دا موږ لوړ حل کو 25 به هغه رقم موږ وکړو 3 به هغه رقم بیس وکړو د 10 چې ماینس 9 باسي 1 پاتېږي 1 بټه چې د دې انسر سو د دې دا هم انسر دی یا موږ دا رقم کولی سو چې بیا دا زموږ سره کم پاور دی دا موږ د ریډیکل په شکل کې وکړو برابر 25 به وکړو بټه 3 دا بل د زموږ سره ریډیکل سي یا دا انسر دی زموږ سره یو انسر دا سو یو انسر زموږ سره دا د ریډیکل په شکل کې سو په دې کې یوه نقطه یو ټکی سته دلته د ویلي وله چې د 25 بټه 3 به برابر راځي دا لوړ طرف چې دی نومریټر دا خو 25 راغلی دغه 3 چې دی دا زموږ سره په یو صورت باندې ایکول سره راکللی دا 3 دا په صورت راکللی 243 چینج یا دا فریکشن زموږ سره چینج د کلاس 9 نوی سلیبس 2024 اول چپټر ریل نمبرز ایکسرسایز 1.1 او زموږ سره ایکسرسایز 1.2 په اول کې 4 سوالونه مکمله موږ په تفصیل ویلو په دې کې زموږ سره په 1.2 کې 8 سوالونه مکمله ویډیو لیکچران په دغه پلی لیست کې پراته دي دا ستی د ټسټو دپاره ستی د مستقبل د سټډي دپاره ستی دپاره یو ایزي سورس او ذریعه ده دې سبات کې به موږ ستی دپاره نور چې په شان د کلاس 9 هغې سره د مکمل ایکسرسایز او ایکسپلینیشن موږ انشاءالله حل کوو او نور کلاسونه د 10 to د پی سي میتس به موږ مکمل انشاءالله اپلوډوو سټپ بای سټپ که زموږ د یوټیوب چینل باندې نوي یاست لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ موږ موټیویټ او تیله به کمپلیټ چې په شان او ټپکان در ورسېږي